سلامونه ملګرو. هغه مجرم، هغه قاتل، هغه لعنتي بدبخته چا چې د پرون راسې مونږ ډېر ازار کړي وو، هغه بهر حال پولیسو گرفتار کړه. په قانون اعتماد او نه اعتماد هغه وروسته جدا او ځان له موضوع ده. په هغې شل بحثونه کېدی شو، خو کم از کم مړم په دې یخ شي یا اطمینان راته میلاو شو چې په دې کیس کې اټلیسټ پولیسو خپله ذمواري تر دې دمه بهرحال تر سره کړه. کسه چې دا د هغې فرض دي چې مجرم ته به ځان رسوي. کرم کس چې پرون ظلم کړی و، بربریت یې کړی و، زنانې وجلې وه او زنانې په تبرګو باندې بېله کړي وه، د هغې اندامونه بېل کړي و، د هغې د بچو وړاندې د هغې بېوسه زنانه باندې لاس اوچت کړی و، په داسې زنانې لاس اوچت کړی و چې د هغې په کور کې نارینه نه و دغه بدبخته. او بیا واقعیه چې پرون ماښامه پورې دا وایرل کېده او خلک ترې خبرېده چرته چرته، نو صرف د دیره او د پښتانه نه، بلکې یو ملګري راته سعودي عرب نه یا دوبۍ نه وایس میسج کړی و چې هلته په دیرو کې هم زمونږ دغه مسافر وروڼه او خلک چې کوم دی څوک هم دې واقعې نه خبر دی، نو هغې خفه دي زړه ته، یعنی روټۍ هم خواته نه کېږي. د هغه د وینا مطابقه ښه کار دا دی چې دا د پولیسو کسه چې ذمواري ده چې هر مجرم ته ځان ورسوي. خو په دې معاشره کې چونکې داسې ډېر کم کېږي چې مجرمان یا قاتلان یا ظالمان راونیول شي، که لویي که وړوکی که زورور که کمزوری که امیر که غریبي، خو بیا هم چې په دې ټولنه کې دومره څه حرکت وشي، دومره څه یعنی کار وشي، گرفتاری وشي، نو دا ډیو کریډیټ بیا پولیسو ته ورکول ډېر ضروري دي، انتظامیې ته چې دومره په جدید خطوطو باندې ظاهره خبره ده مختلف انګلز باندې به هغې انویسټیګیشن کړي یا به یو لیډ به یې اخیستی او تلی به یې او دغه کس به یې ګیر کړی. اوس مخکې پولیسو دغه ذمواري وه چې پراسیکیوشن ته یو ښه کیس جوړ کړي، څومره چې د دې نه کېږي انویسټیګیشن او څه څه چې څه ډیو پروسیس یې هغه به کوي دي. باقي د عدالت او د قانون وکیلان دغه ټولې معاملې بیا وروسته او په هغې باندې بحثونه هم کېږي، خو اټلیسټ سړي زړه ته دومره یخوالی یا دونه لږ ډېر اطمینان میلاو شي د یو پرامن شهري او د قانون په حکمرانۍ باندې مونږ ټول یقین ساتو او په کار ده چې وساتو. کسه چې په قانون به زمونږ ګوتې هم اوچته او په قانون زمونږ اعتراضونه هم وي او یي به او دا په ټولو هیوادونو کې، خو بیا هم قانون په خپل لاس کې اغستل نه دي په کار. هل هم دغه دی چې پولیسو ګیر کا او اوس هغې ډیولي دا کیس مخکې پروسیوټ کړي. یعنی یو ځل بیا دا ویم چې دا د خوشحالۍ خبره نه ده چې په دې مونږ د پولیسو شکریا ادا کړو په دې په یو وطن کې چېرته چې د پولیسو دا پرز وي، خو په هغه معاشره کې بیا دومره سیویر او هینیس او دومره بدترین کرایمز هم نه کېږي، دومره غیر انساني وحشي سلوکونه هم نه کېږي. نو دلته چې چونکې داسې قسم خلک دی، داسې قسم ټولنه کې ژوند کوو، په هغې کې چې پولیس دومره یو کار وکړي، نو په کار ده چې انتظامیې ته د هغې متعلقه افسرانو ته، متعلقه تاڼې، متعلقه اهلکارو ته اټلیسټ ټریبیوټ وړاندې کړی شي، یا د خوشحالۍ په دې خبره اظهار وشي، د هغې له کریډیټ فور اټلیسټ ستاینه ورته ورکړو. مخکې اوس څه کېږي ظالم سره، دغه ظالم دغه یوازې نه بلکې په دې ټولنه کې ډېر داسې دي چې هغه د ځمکې په سر بوج دی، په انسانیت باندې تور داغ دی، حیوانیت ته نږدې دي. او بیګا چې پرون چې کله دغه واقعه خپره شوه او خلکو ته خبر رسېده، نو ټول خلک ډېر زیات ظهیر وو، ډېر د افسوس او لکه بنده خوا ته نه رزق کېده چې رایادېده به هغه ماشومان، د هغې هغه غریبي، د هغې جړه پریاد، د هغه یتیمان کېدل، د هغې د مور سترګو وړاندې د هغې مور سره داسې سلوک کېدل، نو دا ډېره درناکه واقعه وه. دا هم دغه درد نه د دغه ماشومانو د زړه نه وځي، او هر احساس چهري چې هغه انساني او په انسانیت لږ رحمېږي، نو هغه ته به هم یاد وي په راتلونکي کې چې دا زمونږ په دې وطن کې د یوې مسافرې ښځې سره، مسافره په دې معنی چې وادې دلته شوی او هغه د چترال اوسېدونکي وه، د هغې سره دا نو بدترین ظلم شوی. خدای هغه قاتل دی کوم چې اوس زه تصویر دلته لګومه، بدبخته انسان، خدای دې وکړي چې د دې بدبختونه موږ به عزت قام راوځو، شعوري ستم پورته شي، او چرته هم داسې سنګین جرم سچاړو جرم نه کېدی په کار ده. یو ویشتمه صدی ده، وخت بدل دی، دنیا بدل ده، هیوادونه قامونه بدل دي، هر څه نو په کار ده چې دا نه کېدی. او دومره خو بیخي دا داسې قسم کرایمز خو چې بیخي د دې خو په یو مهذبه ټولنه کې په مدني ژوند کې د دې تصور چې کوم دی، نو دا حرام، مطلق حرام، او بلکې بیخي اوس ناممکن ته رسېدلی دی. نو دا گرفتاری بهرحال د پولیسو کردار په دې کې، او د علاقې د سیاسي مشرانو هم او قبایلي مشرانو هم ټول اکراس د پارټي لاینز راوتي وو،
او دغه مظلوم خاندان سره ولاړو دا غیم ډیره زیاته مننه چا چا چې غږ پورته کړی غیم مننه او دا هم تمه ده زمونږ چې په راتلونکي کې به هم دغه کیس مخکې وړه او منطقي انجام ته یا قراري واقعي سزا ته رسول دپاره به خپل هڅه دغه سیاسي مشران هم او انتظامي افسران هم کوي د ټول د وخت راکولو د اورېدو بهرحال